تقدیر بارکی یو آیات مبارکم دی رب العالمین فرمای ما اصاب من مصیبت في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. رب العالمين فرمای ما أصاب من مصيبة وینشته یو مصیبت في الأرض چې پس مکه کې واقع کیږي ولا في أنفسكم او نستاسو په نفسونو باندې یو مرض یا یو بل څه واقع کیږي إلا في كتاب مگر دا په لوح محفوظ کې دي دا د الله تعالی په تقدیر کې دي قبل أن نبرأها مخکې د پیدا کېدونه مخکې د واقع کېدو. انسان دا سوچ وکړي چې دا ډېره عجیبه ده مخکې او 50 کاله مخکې د انسان د پیدایش نه دا څه لیکل شوي دي. نو الله فرمایي تا ته به دا مشکل ښکاري ان ذلک علی الله یسیر دا هر څه په الله باندې اسانه دي. د الله تعالی اوچت قدرت دی د الله تعالی عظیم قدرت دی. رب العالمین چې دومره اوچت اسمانونه پیدا کړي دي او زرګونو کاله نه دومره ښایسته اندازې سره ولاړ دي په دې کې د رڼا سیسټم د شپې او د ورځې سیسټم د بارانونو دا سیسټم د تیاره او د عجیبه کله سپوږمۍ وي کله انور وي کله یخني وي کله ګرمي وي د هر څه د الله تعالی قدرت دی. نو دا ومنه چې مخکې نه الله تعالی دا هر څه لیکلي دي که په ځمکه کې واقع کیږي او که ستا په بدن کې واقع کیږي د واقع کېدو نه مخکې الله تعالی لیکلي او دا په الله تعالی باندې آسان دي یسیر دي. د سورة حدید په دغه آیات کې ورپسې آیات کې الله تعالی یو ښایسته جمله بیان کړې ده چې ما دا مخکې نه ولې ولیکل دا تقدیر مې ولې وکړه او د دې بیان مې تاسو ته ولې وکړه. الله تعالی عجیبه فایده او عجیبه حکمت بیانوي لکي لا تأسوا على ما فاتکم ولا تفرحوا بما اتاکم. لکي لا تأسوا دې دپاره چې تاسو افسوس ونه کوئ چې څه شی درنه فوت شي تاوان وشو څه شی درنه هلاک شو اوبو یوړه یا پې اور ولګېده یا بل څه طریقې سره ستانه بچی وفات شو د مرض د وجې نه یا ستا مور والده یا ستا والده یا بل څوک وفات شو او ته ته افسوس ونه کوې چې دا فلانکې کار مې کړی وي دا منډه مې وهلی وي او دا اپریشن مې کړی وي او د فلانکې اسپتال ته مې رسولی وي او د فلانکې ملک ته مې رسولی وي دا بچ شوی وي. نه افسوسونه مه کوه دا د الله تعالی تقدیر و. دلته ورته الله تعالی مرګ لیکلی و دومره علاج ورته الله تعالی لیکلی و دومره ستا محنت الله تعالی د هغه باره کې لیکلی و بس دغه تقدیر و دته به دا مرګ راته او په دغه طریقې سره به راته لکي لا تأسوا على ما فاتکم. بس چې مړ شو تا خپل محنت وکړه ته چې نقصان ته ورسېدي بس تا خپل محنت وکړه دا د الله تعالی قضا او تقدیر و. بس افسوسونه مه کوه. الله هم فرمایي لکي لا تأسوا على ما فاتکم. او چې څه نعمت درته میلاو شو مال درته میلاو شو عهده درته میلاو شوه صحت درته میلاو شو الله فرمایي ولا تفرحوا بما اتاکم. کبر مه کوه غرور مه کوه ځان ته څه ګوره ما چې ګوره دومره غټه عهده راته میلاو ده دومره ډېر مال راته میلاو دی دا جا راته میلاو ده. نه دا د الله تعالی تقدیر و د الله تعالی ستا باره کې لیکلي دي کې ستا څه کمال نشته الله تعالی دا درکړي دي دا هر څه د الله دي دا الله تا ته درکړل دا کمال درکې الله تعالی پیدا کړ. بس ته پکې د کبره څه خبره مه کوه چې یو شي کې ته محتاج وي رب العالمین ته بس تا ته پکار دي چې د الله تعالی شکر ادا کړي او شپه او ورځ شکر ادا کړي او هر وخت کې وایي الحمدلله دا هر څه ماته الله راکړي که ځواني وه که صحتو که ګاډی او که مالو که کورو چې ګورې ورته وایه الحمدلله دا ماته رب العالمین راکړي دي. دا د تقدیر معنا ده. او دا سوچ د منافقانو دی. منافقانو به د صحابو باره کې فرمایي چې کله به غزا ته تلله الذین قالوا لاخوانهم وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا. که زموږ خبره یې منلې وي او دې جنګ ته نه وی تللی نن به نه وی قتل شوي ما ماتوا وما قتلوا. الله تعالی د هغې په جواب کې څه فرمایي لو کنتم فی بیوتکم لبرز الذین كتب علیهم القتل. الله تعالی فرمایي که تاسو په خپلو کورونو کې م وئ او الله تعالی ستاسو مرګ لیکلی وي دغه ځای ته به خامخا تاسو وتی وي دغه ځای ته به خامخا تاسو تللی وي دلته به ستاسو ضرورت پیدا شوی وي تاسو به په زور تللی وي خو لیکن تللی به وي هغه خپل مقتل ته هغه ځای د قتل ته دا الله تعالی تا پسې لیکلی و خامخا به ورتلې الی مضاجعهم هغه ځای د غورځېدو ته په کوم ځای کې چې ته غورځېږي او په کوم ځای کې تا ته مرګ راځي او په کوم کیفیت او طریقې سره راځي هلته به ته خامخا تللی وي. او بیا رب العالمین فرمایي قل فادرؤوا عن انفسکم الموت. دغه منافقانو باندې الله عذابا مرګ راواسته په خپلو کورونو کې یې مړه کړل. الله تعالی فرمایي اوس ووایه دوی ته که نه چې ځان نه دفع کړي دغه مرګ. الله تعالی تاسو دغلته په ذلت کې په خپل کور کې دا مرګ لیکلی و خو بیا هم لاړل جهاد ته مسلمانانو شهیدان شول الله تعالی لویه درجه ورکړه تاسو په خپل کټ او بستره کې مړه شوئ عذابا تاسو دفع کولی شئ د ځان نه مرګ. دا مرګ خو په کټ هم راځي په بستر هم راځي په کلي او کور هم راځي او په جهاد کې هم راځي او په سفر کې هم راځي دا هر څه الله تعالی لیکلي دي. لہذا لو به نه کې که دا کار مې نه وی کړی نه وی شوی دا د تقدیر خلاف سوچ دی. بس دا د الله تعالی تقدیر دی چې د انسان باره کې کړی دا د کلم دا نه وي چې کاش دا فلانکي اسپتال ته مې دا مریض بوتلی وي او دا فلانکي دوایي خوړلی وي د بلډ پریشر دوايي خوړلې وي د شوګر خوړلې وي د زړه خوړلې وي
دا به نوې مړ شوی نه دا خبره مه کوه تعالی تقدیرو دې ځکه دا مرګ او دا شان لیکلی وي چې به دوايي خوري او دوايي سره به مړ کېږي او ډېر دغه شان شوي هسپتال کې پراته دي نن سبا ډېر بیماران چې مړ کېږي هسپتال کې بیماران مړ کېږي ډاکټر هم ورسره دوايي هم ورسره تجربه کار خلک هم موجود وي لیکن چې الله تعالی مړ کوي بیا د الله تعالی قدرت دی بې مرګ نه څوک خلاصېدی نشي د مرګ نه څوک تښتېدلی نشي یستقدمون ساعتا ولا یستأخرون نه یو سیکنډه مخکې کېږي چې کله ټیم نه را رسېدلی او نه وروستو کېږي چې کله راورسېده بس که ته هر چېرته وي په مقام کې رب العالمین فرمایي که ته په یو مضبوطه قلعه کې د شیشو او هر قسم التا تا حالات موجود دي هر قسم حفاظتګاه موجوده ده د دوايانو لحاظ سره او بیا تا ته مرګ راغی تا باندې مرګ راځي تا نه مرګ د فکیږي نه صحابي تپوس کوي چې دا ارس الله تعالی لیکلی د انسان مرګ لیکلی د انسان رزق لیکلی د عمل لیکلی بختی او بدبختی لیکلی ده صحابي دې عجیبه تپوس وکړه ففيما العمل یا رسول الله نو دې عمل ته به څه ضرورت دی چې دومره ځان تکلیف کوو سحر وختي مانځه ته پاڅېږو جهاد ته ځو او تهجد کوو په ګرمۍ کې مونځ کوو په یخنۍ کې عبادتونه کوو دا مختلف په سخته ګرمۍ کې روژه نیسو نو دې ته به څه ضرورت دی زمونږ باره کې هسې الله تعالی څه لیکل کړي دي یا د جنت او یا د جهنم یا نیکبخته یا بدبخته بس به غلي به کینو نو په چې څه لیکلي دي هغې ته به صبر وکړو نبی مهربان صلی الله علیه وسلم ډیر بهترین جواب کوي فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی مهربان صلی الله علیه وسلم دی صحابی ته عرض کوي او فرمای ذا خلق العبد للجنه چې کله الله تعالی یو بنده د جنت د پاره پیدا کی استعمله بعمل اهل الجنه دا استعمالی دا مصرفه کوي دا مشغوله کوي په عمل د جنت والاو کی په نیکو کی په طاعتونو کی په عبادتونو کی په سبقونو کی په منځونو کی په ذکر اذکار کی او په دیندارۍ کې الله تعالی مصرفه کوي الحمدلله ډېر شکر ادا کوم چې الحمدلله الله تعالی د دین په کارونو کې مصروفه کړیو د دین په کارونو کې مشغوله کړیو په دې باندې خوشاله دل پکار دي او سره د دین هم خاتمه د پاره فکرمند کېدل ځکه صحابه به د خاتمه په باره کې فکرمندو د صحابه هم عجیبه شانو څه صحابه داسو چې هغوی به د خاتمه باره کې فکرمندو څه صحابه داسو چې هغه د مخکې دور چې کوم حالت تیر شوي او ګناهونه ترې نه شوي یا اعمال ترې نه شوي د هغې باره کې به فکرمندو او څه صحابه به دا سوچو چې موجوده حال کې رانه ګناه ونه شي او د درې واړو باره کې فکرمند کېدل پکار دي لاحقه او سابقه او موجوده د دغې وجې نه وهم فی اهله مشفقون سورت معارج کې آیات مبارکه راځي او نورو ځایونو کې هم راځي چې دا په خپل اهل سره ناست یو یریږي به عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د دې آیات مبارکه په باره کې تپوس کوي د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم نه چې ګنې دوی د خپل ګناه باره کې یریږي چې دوی ګناهونه کړي نبی مهربان فرمایي چې نه دوی نیک اعمال کوي طاعت او عبادات کوي لیکن بیم یریږي چې اسنه دا عمل می برباد نشي دومره لوی عملی کړی دی جهاد کړی دی علم کړی دی لیکن بیا بم یره کوي چې اسنه برباد نشي د ریا د وجنه د نورو بد اخلاقو د وجنه یا د نورو ګناهونو د وجنه یره پکار ده د خاتمه باره کې هم د سابقي او لاحقه چې کم وخت را روان دی خاتمه ورته ویل شي کم تیر شوی دی طاعت او عبادت دي کړي د الله نه دعا کوي چې الله قبول کړي ګناهونه دي کړي توبه ته نو باسه او موجوده وخت کې پوره توجه سره خپل عبادت کوا فرائض ادا کوا د هر عمل باره کې پوره فکرمند کېږه امام الوسی په خپل تفسیر روح المانی کې یو مقام لیکلی چې صحابه به د رمضان نه مخکې شپږ میاشتې دا جړا کوله چې الله زمونږ په ژوند کې رمضان راوله او چې کله به روژه تېره شوه بیا به شپږ میاشتې دا جړا او فریاد کو دا دعاګانې به غوښتې چې الله زمونږ په ژوند کې رمضان راغی مونږ پکې عبادتونه وکړل مونږ پکې صدقات ورکړل مونږ پکې منځونه وکړل تلاوتونه هم پکې وکړل عمره پکې میلاو شوه یا الله دا رانه قبول کړي یا الله دا رانه قبول کړي د ټولو لوی کمال دا دی د هر عمل باره کې چې تیر شو ګناه و توبه وباسه کامیاب بشي که نیک عملو الله ته وجاره چې الله تیرانه قبول کا یا الله تیرانه قبول کا الله تعالی به فریاد الله تعالی ته به فریاد کې الله تعالی نه بغواړي بس ته به نجات ملاوي شي ته به کامیابی ویلا شي تیر شوی عمل بارکه که نیک وي نو خوشاله شه او توبه وباسه او که بد عمل دي کړی توبه وباسه او بقای چې مصائب راځي شکر او صبر دا ځان سره واخلا خ نعمتونه وي الحمدلله ویا او که مصیبت او تکلیف مرض را ورسېده صبر د دوه لپاره لوی اجرونه دي الله تعالی دی وکي چې په مسله تقدیر تاسو په شي